پیل هم د مهمو خبرونو په سرټکو کوو. د افغانستان په اړه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت تازه څرګندونې. په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالی کمشنرۍ مشرې له افغان سفیر سره کتنه. د افغانستان او ایران ترمنځ د ترانسپورتي ستونزو د حل په اړه خبرې. او د امریکا او ایران ترمنځ د دویم پړاو خبرو پیل. د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. نن شنبه، اوس هم بشپړ خبرونه. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د ډیپلوماسۍ دروازې یې تړلې نه دي او هیواد یې له افغانستان سره د جګړې په لټه کې نه دی. د یاد وزارت ویاند طاهر اندرابي په یوې خبري غونډه کې ویلي چې د اسلام آباد امنیتي اندېښنې باید جدي ونیول شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې تر دې وړاندې د دغه هیواد د دفاع وزیر خواجه آصف له روژې مخکې د احتمالي پوځي اقدام یادونه کړې وه. بل لور ته افغان حکومت تل ټینګار کړی چې په پاکستان کې امنیتي ستونزې د افغانستان مسؤلیت نه دی او اسلام آباد باید خپل امنیتي ستونزې په خپله حل کړي. بلخوا په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالی کمشنرۍ مشرې او په کابل کې د یاد ادارې د بهرنیو اړیکو غړي چارلي ګوډ لیک د افغانستان له سفیر سردار احمد شکیب سره کتلي دي. شکیب په دې لیدنه کې ویلي چې که څه هم د کډوالو لپاره د کډوالو عالی کمشنرۍ مرستې بسنه نه کوي، خو د ستایلو وړ دی او زیاته کړې ده چې دغه سازمان په پاکستان کې د افغان کډوالو ستونزې له نږدې څاري او نړیوالو ته یې رسوي. بل لور ته فلیپا کانډلر ویلي چې سره له دې چې اداره یې د مالي کمښت له ستونزو سره مخ ده، خو د افغان کډوالو د ملاتړ هڅې دوام لري. همداراز د یاد ادارې د بهرنیو اړیکو استازي ویلي چې په 2025 کال کې له پاکستان او ایران راستانه شویو افغان کډوالو سره نږدې 25 میلیونه ډالره مرستې کړي دي. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت مرستیال په کابل کې د ایران د نفت وزارت له مرستیال سید علي محمد موسوي سره د ترانسپورتي شرکتونو د ستونزو او خنډونو د حل په اړه خبرې کړي دي. د ایران سفارت ویلي چې په دې لیدنه کې د افغان بار وړونکو موټرو لپاره د سون توکو د برابرولو او د ځمکني ترانسپورت د اسانتیاوو پر پراختیا خبرې شوې دي. دواړو لورو د سوداګرۍ د پراختیا لپاره د لاریو د درېدو د وخت کمولو او د ګډې پولې په تګ راتګ کې د شته خنډونو پر لرې کولو ټینګار کړی دی. بلخوا د ایران د نفت وزارت د نړیوالو او سوداګریزو چارو مرستیال سید علي محمد موسوي په کابل کې د افغانستان د تیل او ګازو د دولتي شرکت له مشر محمد نصیر رحیمي سره کتلي دي. د ایران سفارت ویلي چې په دې لیدنه کې دواړو لورو د تیل او ګازو په برخه کې د اوږدمهالو او ستراتیژیکو همکاریو پر پراختیا خبرې کړي دي. ایراني لوري ټینګار کړی چې تهران د افغانستان د سون توکو د اړتیاوو د پوره کولو لپاره چمتو دی او په دې برخه کې هیڅ محدودیت نه لګوي. په هیواد کې د کورنیو درملو د تولید کچه لوړه شوې ده. په بلخ ولایت کې د درملو د تولیدي کارخونو په زیاتېدو سره د کارګرانو شمیر هم لوړ شوی دی. د دغه کارخونو مسؤلینو ویلي چې د کورنۍ تولید درمل له کیفیته ډاډمن دي او د وارداتي درملو په پرتله غوره کیفیت لري. د بلخ د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین هم د درملو د کورنۍ تولید معیاري کول د وارداتو د کمیدو او د کاري فرصتونو د زیاتوالي مهم لامل بولي. د چارواکو په خبره دا مهال په بلخ کې د درملو 2 تولیدي کارخونې فعالیت کوي او ټاکل شوي چې ډیر ژر یوه بله کارخونه هم خپل فعالیت پیل کړي.
د کار او ټولنیزو چارو وزارت له لوري د روژې په مبارکه میاشت کې د مرکز او ولایتونو په کچه د ادارو د کارکوونکو د کار د پیل او پای وختونه اعلان شول. دغه وزارت ویلي چې روژه کې کار د سهار پر 9 بجو پیل او د ماسپښین په 2 بجو د پنجشنبې ورځو په شمول د ماسپښین د لمانځه له وقفې سره پای ته رسیږي. یاد وزارت دغه راز زیاته کړي چې تولیدي خدماتي مؤسسې تل فعالې برخې، نشراتي، روغتیایي، ښوونې او روزنې او د لوړو زده کړو مؤسسې د خپلو کاري او اقلیمي شرایطو په پام کې نیولو سره د خپلو کارکوونکو د کار د پیل او پای مهالویشونه تنظیم کړي. عدلیې وزارت ویلي چې د مرکزي زون د اماراتي غصب شویو ځمکو قضیو ته د رسېدنې ځانګړې محکمې د غزني ښار په 5مه ناحیه کې د سلطان محمود غزنوي ښارګوټي اړوند 1930 جریبه ځمکه د سندونو او مدارکو له دقیقې بررسۍ وروسته دولتي وبلله. تر دې وړاندې د ځمکو له غصب د مخنیوي کمیسیون دغه موضوع څیړلې او د قانون د 18مې مادې له مخې یې دوسیه ځانګړې محکمې ته سپارلې وه. چارواکي وایي چې هیواد کې د اماراتي ځمکو د تثبیت او استرداد بهیر په جدي توګه روان دی. د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونې پر ایکس لیکلي دغه خونې د افغان سوداګرو او د روسیې فدراسیون د داغستان د سوداګرو پلاوي ترمنځ د سوداګریزې شبکې غونډه جوړه کړه. د دغه شبکې د جوړولو په پایله کې د ترانسپورت او خوراکي توکو په برخه کې په څه باندې 1.5 میلیونه ډالرو په ارزښت 15 هوکړلیکونه لاسلیک شول. د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت ویلي چې په پکتیکا ولایت کې د یوې خیریه موسسې په همغږۍ نږدې 700 اړمنو کسانو او کورنیو ته خوراکي مرستې ویشلې دي. د یاد وزارت په خبرپاڼه کې راغلي چې دغه مرستې د پکتیکا د شهیدانو او معلولینو چارو ریاست لخوا پر کونډو، یتیمانو او معلولینو ویشل شوي دي. په دغو مرستو کې 6 ډوله خوراکي توکي شامل وو چې اړمنو کورنیو ته ویشل شوي دي. د کډوالو ستونزو ته د رسېدنې عالي کمیسیون د راپور له مخې تېره ورځ له ایران او پاکستان څه باندې 3700 کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د یاد کمیسیون د راپور له مخې تېره ورځ له ایران او پاکستان څخه 692 کورنۍ چې 3704 کسان کېږي هیواد ته راستانه شوي دي. یاد کډوال د هرات، د اسلام کلا، د نیمروز ورېښمو پله، د هلمند د بهرامچی، د کندهار سپین بولدک او د ننګرهار د تورخم له لارو راستانه شوي دي. د خبر له مخې تېره ورځ 309 راستانه شوي کورنۍ چې 2114 کسان کېږي خپلو سیمو ته لیږدول شوي او له 380 کورنیو سره مرسته شوې ده. د افغانستان د معیار او کیفیت ادارې ویلي چې د بازارونو د خوندیتوب او د مصرف کوونکو د حقوقو د ساتنې لپاره 2 محمولي بې کیفیته سیمنټ چې ټول وزن یې 48 ټنه و د حیرتان بندر له لارې ګرځولي دي. د ادارې په خبرپاڼه کې راغلي چې دغه سیمنټ د تخنیکي ارزونې او کیفیتي کنټرول پر مهال له داخلي معیارونو سره سمون نه درلود. له همدې امله د هیواد بازارونو ته د داخلېدو اجازه ورنه کړل شوه. د معیار او کیفیت ادارې ټینګار کوي چې د وارداتي توکو د کیفیت د تثبیت او کنټرول بهیر په ټولو بندرونو کې په شفاف او قاطع ډول روان دی او د بې کیفیته توکو پر وړاندې به هیڅ نرمي ونه شي. د هرات ولایت د رسنیو دفتر ویلي چې د هرات د سیمنټو پروژې عملي کار په رسمي ډول پیل شوی او ټاکل شوي چې په راتلونکو 14 میاشتو کې بشپړ او تولید پیل کړي. د خبرپاڼې له مخې د ګلبهار شرکتونو ګروپ مشر او د پروژې انجینرانو د هرات له والي سره په لیدنه کې د کار د پیل او پر ټاکلي وخت د بشپړېدو ډاډ ورکړی دی. مسؤلین وایي د پروژې له بشپړېدو وروسته به هره ورځ شاوخوا 3000 ټنه سیمنټ تولید شي چې د هیواد د کورنۍ اړتیا نږدې 80% به پوره کړي او زرګونه کسانو ته به د کار زمینه برابره شي. بلخوا د هرات په انجیل ولسوالۍ کې د اوبو رسولو د یوې شبکې په جوړېدو سره د سیمې نږدې 400 کورنیو ته د څښاک اوبه برابرېږي. د هرات د والي بیان محمد یوسف سعید ویلي چې د اوبو رسولو دغه شبکه د پښتون زرغون ولسوالۍ اړوند په ګلستان او میزاباد کلیو کې
د 7,522,407 افغانیو په لګښت جوړیږي. سعید ویلي په دغه پروژه کې د 150 متر په ژورغالي د یوې څاه کیندل او د یوې ذخیرې جوړول شامل دي او پر مټ به یې 488 کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شي. له هېواده بهر دا چې د امریکا او ایران ترمنځ د خبرو اترو دوهم پړاو د سویس په ژینیو کې ترسره کیږي. رویټرز خبري اژانس ویلي امریکایي پلاوی چې سټیو ویتکاف او جرد کوشنر به پکې شامل وي د سې شنبې په ورځ به د ایران له چارواکو سره په ژینیو کې یو ځل بیا خبرې وکړي. په دې مذاکراتو کې به د عمان استازي د منځګړیتوب رول ولوبوي. د امریکا او ایران د مذاکراتو لومړی پړاو په عمان کې ترسره شوی و. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي د ایران د رژیم کړنې زیان رسونکي دي او د رژیم بدلون یې غوره اقدام بللی دی. نوموړي د ایراني چارواکو د اوږدې مودې خبرو او د عملي ګامونو د نشتوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې. ټرمپ ټینګار کړی چې د ایران اوسنی حکومت د بشري حقوقو سرغړونې کوي او د خلکو ژوند له ګواښ سره مخ کوي. هغه له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د دې وضعیت د اصلاح لپاره عملي اقدام وکړي. وروستی خبر مهم دا چې بي بي سي راپور ورکړی چې د بریټانیا یوې محکمې هغه 2 کسان په عمري بند محکوم کړل چې په 2024 کال کې یې پر یهودي ټولنې د برید پلان درلود. په راپور کې راغلی چې 38 کلن ولید صاداوي او 52 کلن عمار حسین هڅه کړې وه چې بریټانیا ته وسلې قاچاق کړي او د 2024 کال په اوړي کې په مانچستر ایالت کې پر یهودانو برید وکړي. د تونس هېواد وګړی ولید صاداوي په 24 کلونو او د کویټ اوسیدونکی عمار حسین په 26 کلونو بند محکوم شوی دی. له ملتیا او لیدلو مو مننه. وروستي او مهم خبرونه مو همدومره وو.